وآياته في نجوم السماء وفي الطير في جوه مصعدا هدى البينات بآي الكتاب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما عمل ابن آدم شيئا أفضل من الصلاة وصلاح ذات البين وحسن الخلق. رواه البخاري. أبو هريرة رضي الله عنه بدي حديث كي رسول الله صلى الله عليه وسلم بطول عباداته كي أغبهترين نوع عباداته تذكرها كرده شد إنسان بجوان كي خدير عباداتي بدي عباداته كي الله رب العالمين تخوش ترين عبادات أغدريدي يو داتي إنسان المنزوكي أو دل منزو سرزان عددكي او پشت طریقہ باندې لمونځ کوي، او دوم افضل ترین عبادت صلاح ذات البین، د انسانانو په مابینځ کې اتفاق راوستل، اتحاد راوستل، جګړه ختمول، او دریم دا ښه اخلاق کول، حسن خلق کول. دا حدیث په صحیح بخاری کې موجود دی. دا سید ابو هریره رضی الله عنه بل حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وفرمان: الصلاة خير موضوع، فمن استطاع أن يستكثر فليستكثر. دا حديث بالمعجم الأوسط كذي بديكي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماي بهترين هغ عبادت أغا مسلمانان دا بارا إشوال سوي دي أغا المنز دي. نو کم انسان چې ډیر سر ډیر عبادت ادا کولای سي، لمونځ ادا کولای سي، هغه دي ډیر لمونځونه ادا کوي. د دې وجه سره فرضي لمونځونه دي، بیا نفلي لمونځونه دي، د ورځې لمونځ دي، د شپې لمونځ دي، او دغسې سنن راتبه دي، د ویتر لمونځ دي، مختلف لمونځونه راغلي دي. مسلمان په دې باندې امر سوی دي چې څونه زیات سه زیات هغه لمونځ دی ادا کولای سي، دا د لپاره خیر دی او بهتره دی. او دغسې د ابو هریره رضی الله عنه یو بل حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو قبر سره راتېرېدی، نو بیا وفرمایل چې رکعتان خفیفتان مما تحقرون، و دوا مختصر دو رکعتونه ادا کول چې تاسو یې ډیر مهم نه بولی، دغه مړي ته که دا اور ورسیږي او دی دغه دوه رکاته مختصر لمونځ وکړي، په دې باندې به دی په ټوله دنیا باندې به دی دومره نه سي خوشحاله چې یو انسان دا ټوله دنیا دته ورکوي، په دې باندې به دی دومره نه سي خوشحاله کله په دې دوه رکاتو باندې. دا حدیث په کتاب الزهد لابن المبارک کی راغلی دی، او علامہ البانی رحمه اللہ دی تا صحیح حدیث ویلی دی. مطلب دا دی حدیث معنی او مقصود دا دی چی تاسو المانزت پس پک نظر باندی مگوری، کسوم یو دو رکات نفلی المنزی اغد انسان پا عمل نامه کی یو دیر غٹ حیثیت لری، او چی کم وقت انسان دا دی دنیا سولار سی د دې په اهمیت باندې انسان په هغه وخت باندې ډیر خبریږي او ډیر به پوهیږي، او دی به دا تمنا کوي چې کاش زه دنیا ته ولاړ سم او یو دوه رکاته نفلي لمونځ ادا کړم. دغسې چې کوم وخت یو انسان لمانځه ته ځي، مسجد ته ځي، نو په کار دا ده چې دی صاف سوتره لباس واغوندي، شایسته لباس واغوندي، او خپل جسم د ګندګیو او د دې شانو سره صفا کی او دس تازه کی. نو ځکه انسان د الله رب العالمین مخته درېږي،
او چې د الله رب العالمین مخ ته یو انسان دریږي، نو په کار دا ده چې دی په یو ډیر ښه کیفیت کې، په شایسته لباس کې، صاف ستره لباس کې. په دې باب کې هم ډیر احادیث راغلي دي. او المنز که موږ وګورو، المنز هغه عظیم عبادت دی چې د دې په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، وایي د قیامت په ورځ باندې چې الله رب العالمین سره، الله رب العالمین د انسان سره حساب و کتاب کوي، د ټولو در مخه به د لمانځه په باره کې د ده سره حساب و کتاب کوي. او دغه حدیث کې دام راغلی دی، که چیرې دی د لمانځه په حساب و کتاب کې کامیابه سي، نو الله رب العالمین دی په نورو عباداتو په حساب و کتاب کې هم دی کامیابه کوي. او که چیرې خدا نخواسته د ده ناکامي په لمانځه کې وه، نقص، کمزوري، کوتاهي د ده په لمانځه کې وه، نو الله رب العالمین په نورو عباداتو کې هم د ده سره بیا سختي کوي. دې د وجې سه چې کوم وخت اذان وسي، نو فوري طور پر مسلمان ته دا کول پکار ده چې دی مسجد خواته روان سي. او په دې باب کې ډېر احادیث راغلي دي. په دې باب کې د ابو سعید الخدري رضی الله عنه حدیث راغلی دی. دی فرمایي چې وایي یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم دا محسوس کړل چې ځینې صحابه کرام هغه لمانځه ته په ناوخته راځي، نو نبی علیه السلام دی ته دا نصیحت وکړي چې تاسو وختي راځي، او لا یزال قوم یتأخرون حتى یؤخرهم الله. وایي ځینې وخت به انسان د عبادات څخه شاته شاته کیږي تر دې پورې چې الله رب العالمین دی شاته کړي. دا حدیث په صحیح مسلم کې موجود دی. دغسې د ابو هريره رضی الله عنه هغه مشهور حدیث دی چې په هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وایي لو یعلم الناس ما فی النداء والصف الاول. وایي که چیرې د انسانان د اذان کولو په فضیلت باندې او دغسې په اول صف کې د درېدو په فضیلت باندې خبر وای، نو د دوی به په دې باندې سره جګړه وای چې وایي زه اذان کوم، او دغسې د دوی به په دې باندې جګړه وای چې دوی به ویل چې یو ویل چې زه په اول صف کې درېږم، زه مخکې راغلی یم. نو د دې اختلاف به بیا په قرآن اندازي باندې ختمېدلی. خو انسانان ته د دې فضیلت نه دی معلوم چې په اول صف کې درېدل د دې د څونه فضیلت والا عبادت دی. مسجد ته وختي راتلل، د اذان فوري بعد راتلل، د څونه فضیلت دی. نو ځکه دی د دې په دې باره کې هیڅ جنجال او جګړه نه راځي. دغسې مسجد ته په پښو باندې تلل د دې ډېر فضیلت راغلی دی، او خصوصا به هغه خلق چې د هغو کورونه د مسجد څخه هغه لرې. په دې باب کې هم د انس بن مالک رضی الله عنه حدیث دی چې او دغسې د ابي امامه رضی الله عنه حدیث دی چې وایي نبی علیه السلام وفرمایل چې من مشى الى صلاه مکتوبه في جماعه فهي كحجه. وایي چې کوم انسان د فرضي لمانځه د ادا کولو دپاره مسجد ته په پښو باندې ځي، نو دا دون عظیم ثواب لري کله دی چې حج ادا کوي. او که چیرې دی د نفلي لمانځه د ادا کولو لپاره مسجد ته راځي، کله تراویح لمونځ یا تهجد لمونځ یا د قیام الليل لمونځ یا دغسې په داسې وخت کې مسجد ته راځي چې د بل لمانځه دپاره اذان نه یي سوی نفلي عبادت، نو ګواه کې دی د ته دونه ثواب میلاو شو کله دی چې عمره ادا کړ. دا حدیث په المعجم الکبیر کې طبراني رحمه الله ذکر کړی دی، او شیخ الباني رحمه الله دې ته حسن حدیث ویلی. او په دې باب کې د انس بن مالک رضی الله عنه مشهور حدیث هم دی، صحیح بخاری او صحیح مسلم کې موجود دی، چې دی فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبر د الله رب العالمین د خواسه وکړه. مطلب دا حدیث حدیث قدسی دی چې اذا تقرب العبد الی شبرا تقربت الیه ذراعا واذا تقرب الی ذراعا تقربت منه باعا. وکه یو انسان ما ته لږ رانږدې سي، زه هغه ته ډېر ورنږدې کېږم. او که دی ما ته په کراره باندې راسي، زه ده ته په تیزي باندې ورسم.
او دا غسی کچیری دا مسجد تا تک دا دشپی پتیاریو کی او دشپی پتیاری کیو کی نو دا دی فضیلت اغن نورم زیاد را غلی دی دا بوریدہ رضی اللہ عنہ حدیث دی چی دا ابو داود کی موجود دی دا حدیث نبی علیہ السلام وی تاسو وی بشر المشائین فی الظلم الی المساجد وی تاسو حغ تلونکو تا چی دشپی پتیاری کیو کی دی مسجد تا زی تاسو دا خلقو تا زیری ورکی وی دا چیش زیری ورکی بن نور التام یوم القیامه چې د قیامت په ورځ باندې به الله رب العالمین دې ته یو داسې روشنایی ورکی چې هغه به کامله روشنایی او داسې ابو الدرداء رضی الله عنه حدیث دی دی وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې من مشى فی ظلمه الليل الى المساجد اتاه الله نورا یوم القیامه و چې کوم انسان د شپې مسجد ته ځي یا د ماخصن د لمانځه دپاره فرضي لمانځه دپاره یا د شپې د قیام الليل تهجد نفلي لمانځه دپاره یا د سهار د فرضي لمانځه د ادا کولو دپاره دی مسجد ته ځي په پښو باندې نو الله رب العالمین دې انسان ته د قیامت په ورځ باندې یو نور ورکوي یو روشنایي ورکوي. په دې باب کې نورم احادیث راغلي دي او دغسې دا ابو هريره رضي الله عنه حديثي چی پاکی رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای چی وای د درې انسانانو حفاظت ذمہ داری الله رب العالمین اخیسته ده. یو هغه انسان چې هغه د خپل کور سره مسجد ته د عبادت لپاره ووسی او بل هغه انسان چې هغه د الله په لار کې ووسی او بل هغه انسان چې هغه د حج د ادا کولو لپاره اخبل کور سووزی. دا حدیث فمسند حمیدی کی موجود دی او دا غسی انسان چی مسجد تا کم قدم اخلی پر دی باندی پر دا هر قدم باندی دتا نیکیانی ملاویش او پر دا هر قدم باندی دا دسا گناهون لیرکیش او دتا معافیش. نو پا دی باب کی دا عقبہ ابن عامر رضی اللہ عنہ حدیث دی دی فرمائی چی وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و فرمائی چی اذا تطهر الرجل ثم اتى المسجد یرعى الصلاة و یو انسان اغا پخپل کور کی او دست تازه کی او بیا مسجد ترازی دست دا پار در منزه دا پار کتب له کاتباه بکل خطوه یخطوها کمی فرشتی چی اللہ رب العالمین پر انسان باندی مقرر کردی دی اغا د د پر هر قدم باندې د ته نیکی لیکي او دردی پورې چې دی مسجد ته را رسیږي. دا حدیث په صحیح ابن حبان کې موجود دی. دغسې د عبدالله ابن عمرو ابن العاص رضی الله عنه حدیث دی او دا حدیث هم په صحیح سند باندې صحیح ابن حبان کې موجود دی. په دې کې نورم وضاحت راغلی دی چې من راح الى مسجد الجماعه فخطوه تمحو سیئه و چې یو انسان مسجد ته ځي د هر قدم چې دی پورته کوي په دې باندې د ده یوه ګناه هغه معافیږي او دغسې په هر قدم باندې ده ته یوه نیکي ملاویږي. ذاهبا و راجعا که د دې خوا مسجد ته ځي هم دا ثوابونه ده ته ملاویږي او دغه ګناهونه د ده معافیږي او که واپسي باندې که کور ته راځي په هغه باندې هم د ته دا ثوابونه ملاویږي او دغه ګناهونه د ده سه لیرې کیږي. دې د وجې سه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایله چې ان اعظم الناس اجرا فی الصلاة ابعدهم الیها ممشا فابعدهم وای په لمانځه د لمانځه د فرضي لمانځه ادا کول دپاره چې کوم انسانان مسجد ته راځي و ډیر ثواب هغه چا ته ملاویږي چې هغه د هغه کور د مسجد څخه لیرې وي ځکه د هغه قدمونه زیات دي. او دغسې د علي بن ابي طالب رضی الله عنه بل حدیث دی چې وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې اسباغ الوضوء على المكاره واعمال الاقدام الى المساجد وایي
وای هغه عبادت چې هغه باندې انسان ګناهونه معافي شي. په دې حدیث کې نبی علیه السلام درې عبادت ذکر کړي. اول څه پوره او داس تازه کول سره د سختیه یا د یخ د وجې څه اوبه ډېرې یخې دي، بیا هم ته پوره او داس تازه کوې، یا ناجوړ یې، بیمار یې، مریض یې، بیا هم ته پوره او داس تازه کوې. په دې باندې انسان ګناهونه هغه معافي شي. او دغسې و اعمال الاقدام الى المساجد، او ډیر قدمونه اخیستل مسجد ته، په دې باندې انسان ګناهونه هغه معافي شي. و انتظار الصلاه بعد الصلاه، د یو لمانځه بعد په مسجد کې انتظار کول تر بل لمانځه پورې، په دې باندې انسان ګناهونه معافي شي. دا حدیث هم په صحیح په مستدرک د حاکم کې دا حدیث موجود دی. او دغسې کوم وخت یو انسان مسجد ته ورسیږي، نو په کار دا ده چې دی مسجد ته داخلیږي، هغه په سنت طریقې مطابق چې کوم مسنون دعا راغلی ده هغه ووایي. دغسې چې کوم وخت یو انسان مسجد ته ورسیږي او دی مسجد ته داخلیږي، نو په کار دا ده چې کوم مسنونه دعا راغلی ده هغه دی ووایي. په دې باب کې د عبدالله ابن عمرو ابن العاص رضی الله عنه حدیث دی، نبی علیه السلام چې به کوم وخت مسجد ته داخلېدی، نو بیا دا دعا به ویله چې اعوذ بالله العظیم وبوجهه الكریم وسلطانه الكریم من الشیطان الرجیم. او دغسې دا حدیث چې دی دا په ابو داود کې موجود دی. یو بله دعا هم راغلې ده د أبا أسيد الأنصاري رضي الله عنه برواية ماندي، دي ويش كم وخبا نبي عليه السلام مسجد داخل يدي، نو أغبى اللهم افتح لي أبواب رحمتك. دا دعاء مختصر دعاء، اللهم افتح لي أبواب رحمتك، أي الله ما تخبل دا رحمت دروازي خلاصك. أو كم وخبا رأوتي دا مسجد سا نو بيابي اللهم إني أسألك من فضلك، مختصر دعاء چې الله زه ستا د فضل طلبګار یم. دا حدیث دا په صحیح مسلم کې موجود دی او دعاګانې هم ډېرې مختصرې دي. بیا چې یو انسان مسجد ته ور داخل شي، نو په کار دا ده چې دی بې له عبادته نه کښېني. په دې باب کې د ابو قتاده رضی الله عنه حدیث دی چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال اذا دخل احدكم المسجد فليركع ركعتين قبل ان يجلس. وچ کوم وخت تاسو کې اوسوک مسجد ته داخل سي، نو تاسو تر هغه وخت پورې مخ شې، نه تر کوم وخت پورې چې تاسو دوه رکعات تحیه المسجد نه ادا کړئ. انسان چې په هر وخت کې مسجد ته داخل سي، په کار دا ده چې تحیه المسجد ضرور ادا کړي، ځکه نبی عليه السلام په دې حدیث کې امر کړی دی او امر د وجوب د پاره. دا حدیث متفق علیه دی، صحیح بخاری او صحیح مسلم کې دا حدیث موجود دی. دغسې ابو قتاده رضی الله عنه په یو بل حدیث کې نبی علیه السلام فرمایي چې اذا دخل احدكم المجلس فلا يجلس، اذا دخل احدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. په دې حدیث کې نبی علیه السلام منع کړی دی د کښېناستو تر هغه وخته پورې چې یو انسان تحیه المسجد دوه رکعات نه ادا کړي، او که چیرې په داسې د لمانځه سره دی برابر شي چې په هغه وخت کې پر ده باندې د سنت لمونځ وي، نو په دې حالت کې بیا تحیه المسجد هغه ساقطیږي. مثال یې دا دی چې یو مسلمان هغه رالی د سهار اذان سوی دی، جماعت نه دی ولاړ، نو د سهار د لمانځه څخه مخکې دوه سنت رکاتونه ادا کیږي، نو دی چې هغه دوه رکات ادا کړي، نو بیا په دې حالت کې د تحیه المسجد ساقطه شو. بلکې نبی علیه السلام دا خبر هم وضاحت باندې بیان کړی ده چې د هر اذان او د هر اقامت درمنځ په کار دا ده مؤمن دوه رکات لمونځ وکړي. فرمایي د عبدالله ابن مغفل رضی الله عنه حدیث دی، دام په متفقون علیه حدیث دی بخاری او صحیح مسلم کې موجود دی. نبی علیه السلام وفرمایل چې بین کل اذانین صلاه، د هر دوو اذانو په مابین کې لمونځ ده. د اول اذان څه مراد اذان دی، دوم اذان څه مراد اقامت دی.
أو دغسي دا عبد الله بن الزبير رضي الله عنه حديثي شي ما من صلاة مفروضة إلا وبين يديها ركعتان دا هر فرض من زم مخي فكار دادش إنسان دو ركعت أداكي مثال كتور بر دسار دا فرض من زم مخي دو ركعت دي دا غرمي دا فرض من زم مخي دو ركعت ما زيگر فرض من زم مخي تورس دلي جماعت ندي ولا دو ركعت أداك ما شام اذان سوی دی جماعت ندی ولار دو رکعت ادا ک نو دغه سید مخسن په باب کې او داسی په دې طریقه باندې بیا نبی علی السلام د فرض منځ مخ کې بیم نفل المنځ ادا کوي او د فرض منځ بعد بیم نفل المنځ ادا کوي د عبد الله ابن زبیر رضی الله عنه دا حدیث چې په کې دا و چې د هر فرض منځ مخ کې دو رکعت دی دا حدیث صحیح ابن حبان کی موجود دی او دا غسی دا فرض منصب بعد چکم منز دی دا علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ حدیث دی چوائی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یصلی دبر کل صلاة مکتوبة رکعتین الا العصر والفجر نبی علیہ السلام بدا ہر فرض منصب بعد دو رکعت ادا کول مگر د سهار او د مازیګر د منځو سه علاوه د ماپښین د فرض منځ بعد به دوه رکعات ادا کول د ماښام د فرض منځ بعد به دوه رکعات ادا کول مخصوصاً د فرض منځ بعد به دوه رکعات ادا کول او دغه سي چې دغه المنزونه په جماعت سره ادا سي دا به نور فضیلت لري په دې باب کې هم ډیر احادیث اگر اغلی دي او هم په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې فضیلت بیان کړی دی چې یو انسان لمونځ په جماعت سره ادا کړي هغه ډیر فضیلت لري په دې باب کې صرف یو حدیث تاسو ته بیانوم د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه حدیث دی چې نبی علیه السلام وفرمایل چې صلاة الرجل فی الجماعة تزید علی صلاته وحده 27 درجه دا حدیث متفق علیه حدیث صحیح بخاری او صحیح مسلم کی موجود نبی علیہ السلام فرمائی چې انسان یو لمونځ په جماعت سره ادا کوي نو دا کله د چې دا غل مونځ وو وشواري دا لمونځ ادا کړي نو دې د وجه په کار دا ده چې انسان ډیر زیات کوشش وکړي چې فرض لمونځ هغه په جماعت سره په مسجد کې ادا کړي ځکه په دې باب کې یو بل حدیث هم راغلی دی سنن ابن ماجه کی موجود دی نبی علیہ السلام فرمائی وَمَنْ سَمِعَ النِّدَاءَ فَلَمْ يَأْتِ فَلَا صَلَاةَ لَهُ إِلَّا مِنْ عُذْرٍ وَكَمْ انسان چی اذان اوری مسجد اذان دی واوری دی او بیا ته جماعت ته نو لاړی هلته دا لمونځ نه کوي ادا نو ستا لمونځ نه صحیح کیږي مګر که د یو شرعي عذر د وجه ستا هلته نه وی تللی یا ناجوړ یې یا بده یې یا یو بل داسې بیماری ناجوړی ده نو د دې علاوه بیل عذر مسجد کې فرض لمونځ په جماعت سره نه ادا کول دا یو ډیره خطرناک خبره ده الله رب العالمین دی توفیق راکړي چې موږ دغه لمونځونه هغه په مسجد سره په جماعت سره ادا کړو هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وآياته في نجوم السماء وفي الطير في جوه مصعدا هدى البينات بآي الكتاب.